زما د خیال د اندازې نه بلا خکلی تصویر زما د خیال د اندازې نه بلا خکلی تصویر بیا راته خوب نه راځي بیا یې رالیږلی تصویر زما د خیال د اندازې نه بلا خکلی تصویر بیا راته خوب نه راځي بیا یې رالیږلی تصویر ما سره مور ولیده ډېره ورته وجړېده ما سره مور ولیده ډېره ورته وجړېده په زوړ کتاب کې چرته پروت ستا شتېدلی تصویر اوس خو چې هر څه وایو اوس خبره نه پټېږي اوس خو چې هر څه وایو اوس خبره نه پټېږي اوس خو دې ما سره تمام کلی لیدلی تصویر اوس خو چې هر څه وایو اوس خبره نه پټېږي اوس خو دې ما سره تمام کلی لیدلی تصویر تر اوسه به پرتې وي شنې خولې په دیوالونو تر اوسه به پرتې وي شنې خولې په دیوالونو مونږ داسې تېرې کړې دي غرمې په دیوالونو تر اوسه به پرتې وي شنې خولې په دیوالونو مونږ داسې تېرې کړې دي غرمې په دیوالونو اوس پټه پټه مه راځه بچی بچی خبر دی اوس پټه پټه مه راځه بچی بچی خبر دی لیکلي چا زما اوستا نامې په دیوالونو د کلی ساده خلک ورته سر په سجده کې دي د کلی ساده خلک ورته سر په سجده کې دي بیا مخ ورون ورته لپټې په دیوالونو د کلی ساده خلک ورته سر په سجده کې دي بیا مخ وروا نورته لپټې په دیوالونو پړونه د غیرت می مور په سر کړو داسې ښکاری پړونه د غیرت می مور په سر کړو داسې ښکاری غلاب لکه زوړن وي د کعبې په دیوالونو رازا خود خایس د زلزلو نه بغیر راشه رازا خود خایس د زلزلو نه بغیر راشه باور مې نشته یاره د کوټې په دیوالونو زما د چم زلمی دی په شر واړول جانانه زما د چم زلمی دی په شر واړول جانانه ته سلام ازګر کې ودرې دی په دیوالونو منظر خیر دیوی خوشد نوی جنگ امکان دی منظر خیر دیوی خوشا د نوی جنگ امکان دی وطن کې خلکو جوړ کړي مورچې په دیوالونو وطن کې خلکو جوړ کړي مورچې په دیوالونو د معیار کتونکو تاسو د امام علی شاه منظر صاحب دغه کلام د معیار پاڼې لخوا واورېده د کتلو یوه نړۍ مننه د الله په امان.